الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء ثلاث عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم آياته والله عليم حكيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في حق الهرة إنها ليست بنجسة إنها من التوافين عليكم والتوافات أو كما قال عزت مندو مغتا سمحت ويليو الله تعالى دو أمر لدي يو أمر تكويني تخليقي أو بل أمر تشريعي تكليفي امر تکوینی سے اللہ امر فرمان صادر کی سی یو شے موجود سی اغا شے بیا موجودی دی یو شے مخلوق سی اغا مخلوق بیا پیدا کی دی انما امره اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون دی اللہ امر دی اللہ تکوین دی اللہ تخلیق دی اللہ پیدا کول دادی سی یو شی ته ووایه سی پیدا شه هغه پیدا شه دې ته د الله تعالی امر تکوینی وایي امر تخلیقی وایي په دې سره الله یو شی له نیش نه هست کوي دویم د الله تعالی امر تکلیفی ده تشریعي دا د الله تعالی هغه اوامرو ته وایي چې له هغې نه شریعت جوړ سوی ده لکه الله موږ تاسو ته امر کړی ده حکم یې کړی فرمان یې صادر کړی اقیم الصلاة و آت الزکاة اس دا دی اللہ تعالی اوامر دی دا طول شریعت سی راواخلے دا دی اللہ تعالی اوامر دی دی اللہ تعالی فرامین دی دی اللہ تعالی احکامات دی اللہ دا غدو امر لدی امر تخلیقی امر تکلیفی دی ام دی خبری وضاحتم کرلو سی دا دوال امرونا دا تر اللہ پوری خاص دی ہیت سوک لاللہ صرف دیک شریک نرد امر تکوینی امر تخلیقی دا صرف الله صادر ولیسی الله یو شی مخلوق کولیسی الله با امر صادر ویسی دا شی موجود سی هغه با موجود سی هغه با مخلوق سی ادی بنده خبرم کلی وسی بنده خلق نسی کولی بنده یو شی پیدا کولی نسی بنده یو شی لنیش نه هست کولی نسی بلکه بنده کسب کوي لها ما کسبت و علیها ما اکتسبت کسب چیشی توی دی اللہ دی مخلوقات و منز کی ربط و مناسبت جوڑوی دی غیر دو مثالون دی آیت شریف پا زمن کی بیان کلو سی یو لآغین دا غنم اربش جوار پا زمک کی کرن دا دی غنم و دی زمک منز کی یو ربط و مناسبت و تعلق جوڑوی دا دی بنده کار دا دا کسب دا دا بزور تو کو خو بیا له دا غنمو دانې له ځمکې نه رازرغونول دا بیا د ما او تا کار نه ده دا د الله کار ده کې کول کې نه کول افرأیتم ما تحرثون الله وایي ما ته خبر راکوي د هغه څه چې هغه تاسې په ځمکه کې کوئ اانتم تزرعونه ام نحن الزارعون وایي دا تاسې رازرغونوئ او که موږ د هغې زرغونوونکي یو بلکې یا الله ته د هغې زرغونوونکی یې اغه تر ازر غنوي مونږ سه پځمګه کې و پاشو ځمکه وتر کو مالای کو دانی پکې پټی کو نور دموګه هیڅ توان او قدرت پکې نشته ا دویم مثال د خاوند لخپلې بيبي سره دی او ځای کې دوه ویلې ده وای ما ته خبر راکوي افرأیتم ما تمنون ما ته خبر راکوي چې هغه منی او چې هغه ابو ستاسو د خپل بيبيانو پر حمونو کې تویوي دومره خو کسب سودادې بنده کار ده ا انتم تخلقونه ام نحن الخالقون
لدینا بچای ترا پیدا کوي او کی موږ را پیدا کومخ پیدا کون کی یا الله ته پیدا کون کوي بالکل لچاله سره اولاد نه کیږي یو واده دوا درې څلور وکي الله بچا نه ور کوي بس نه پیدا کیږي یا ابل حساب جنی گډوړی سیدا څو بچان مې دی څو مې لورګان دي سورته والا ک بچان دي څو دوی وای ودرې زیور حساب درته وکم کله نو مانو جنی گډوړ سی وګو سره مې دی الله دې سکار نو دا امر د تخلیق دا تر الله پورې خاص ده هاذا القياس زتمندو دا دوم امر سیاغا امر تکلیفی ده سیاغا امر تشریعی ده سی لغین شریعت لغین حکم جوړیږي دام تر الله پورې خاص ده هیڅوک په انسانیت په انسانانو کې داسې نسي ویلی چې دا دما امر ده دا په تاسې لازم ده دا دما حکم ده دا په تاسې لازم ده حکم بم د الله یي حکم تکلیفی حکم تشریعی الله تعالی فرمایي ان الحکم الا لله حکم فیصله فرمان امر تشریع شریعت دا به صرف د الله یي بل څوک شریعت نسي جوړولی بل څوک موږ ته احکامات نسي جوړولی په کورو په معاشرو په ملکو په نظامو په سیاستو په اقتصادو په ټول ژوند کې د الله تعالی امر تشریعی به وي د الله تعالی امر تکلیفی به وي الله تعالی ځای په ځای خپل احکامات بیانوي امر تشریعی بیانوي په آخر کې وای وای څوک چې دا امر تشریعی نه مني په دې فیصلې نه کوي ومن لم يحكم بما انزل الله څوک چې کوم انزل الله هغه حکم هغه شریعت چې الله نازل کړی په هغه چې څوک فیصله ونه کړي فاولئک هم الكافرون وبل آیت کې وای ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئک هم الظالمون درېم ځای پسې وای وای څوک چې د الله په شریعت یا الله په فرامینو یا الله په امر تکلیفی فیصله نه کوي فاولئک هم الظالمون دې به ان شاء الله بیا هغه دوه تفسیر دي علما او په نسب خپل ځای کې بیانو الله تعالی بل ځای وای و الی الله ترجع الامور ټول اوامر دا الله ته رجوع کوي امور که امر تخلیقی ده که امر تکوینی ده د دې رجعم الله ته کیږي خلق و تخلیق دا بنده نسی کولای پیدا کول بنده نسی کولای هذا القياس امر تکلیفی امر تشریعی دا هم الله ته رجوع کوي بنده ځان ته شریعت نسی جوړولای و الی الله ترجع الامور ټول اوامر که امر تشریعی ده که امر تکلیفی ده د دې رجعه دا الله ته ده اے بنده ته خلق ته پیدا کول نسی کولای نو ته شریعت هم نسی جوړولای عزتمند قرآن کریم کې دا مسله ډیر په تفصیل سره بیان شوی ده ان شاء الله موږ تاسو سره مقام نو وروسته کومه ترجمه کوو نو هغه به بیرته شروع کوو نو په قرآن کې څه دغو ځایو ته راورسیږو چې دا مسله الله په تفصیل سره بیان کړي چې امر تشریعی او امر تکلیفی او امر تخلیقی دا دواړه تر الله پورې خاص دي دا قرآن ډیره په تفصیل بیانوي اسی بزی او وضاحت درته وکم دی یو مثال په زمن کې عزتمندو زه مثال یو اسپتال جوړ کړم یا یو تاون جوړ کړم یو تاون جوړ کړم په هغه کې روډ ځمکه واخلم په هغه کې روډونه جوړ کړم پارکونه پکې جوړ کړم مسجد پکې جوړ کړم د کورونو هغه نقشې پکې جوړې کړم بجلی ورته راولم ګیس وي ټول نظم و انتظام سکولی هر څه نظم و انتظام چې په کار دي د یو ټاون لپاره دا ټول جوړ کړم تیاری کړم اوس په دغو ټاون کې سما جوړ کړو ما خرچې وکړې مصرف مې وکړو هر څه مې جوړ کړو په دې کې به حکم د چا چلیږي مثال که زه وایم چې په دې کې به جومات جوړیږي دا به زه وایم ځکه دا ما جوړ کړی دی په دې کې به سکول جوړو دا چا څه ټاون جوړ کړی هغه به دا خبره کوي په دې کې به کلینیک جوړو په دې کې هسپتال په دې کې به یو بوټی ویلي دا که یو سړی راشي دلته مثال یو نمره دوه نوم پنځه مرلې لس مرلې کور واخلي هغه داسې نسي ویلی چې دا هسپتال په هغه بل سر کې جوړ کړه زه به ورته هم دا یو کور دی اخیستلی ده بس خپل کور بلکې ادي کور لپاره هم
چې زه کومه نقشه ورکوم هغه به دا دي چا چې ټاون جوړ کړی د ټاون د کمیټې لخوا به ورکېږي. تاسو د لویو لویو ښارونو ته وګورئ کوم ټاونونه چې جوړ شوي په هغې کې د تا د کور نقشه هم هغه درکوي چې داسې به جوړوي، له دې نه به مخالفت نه کوي. دا ولې؟ ځکه د یوو هغه نقشه هغه ټول مصرف خرچه هغه دو پی باندې کړې ده. دا مې عزتمن داسې یو وضاحت و قدرمنو، دا ځمکه الله جوړه کړې، دا آسمان الله ودرولی، دا لمر سپوږمۍ دا ټول الله پیدا کړي، زه ته دا الله پیدا کړي، دا شپه ورځ الله راولي، دا ګرمي یخني موسمونه بدلول دا ټول د الله کار ده، د دې ټولو خالق الله ده. نو په دې عالم کې په دې انسان کې په دې بشر کې به حکم فیصله دي اوغو چا چې هغه خالق ده، چې څوک جوړونکی څوک خالق وي څوک پیدا کوونکی، حکم فیصله به بیا دي وګوي. داسې به نه وي چې خلقو پیدا کول به یې وکړي او فیصلې فرامین احکام به بیا دي وایي. نو ځکه الله وایي وإلى الله ترجع الأمور، الله ته ټول اوامر كأمر تشريعي ده كأمر تخليقي ده دا ټول الله ته رجوع کوي، په دې کې بل چا لاس نشته. عزتمندو یو خبرې وضاحت غواړم وکړم، هغه دا مسله ده چې بعضې خلک کیدی سي دا له دې سره سوال پیدا سي چې په دې شریعت کې موږ تاسې په دې اسلام کې په دې دین کې خو بعضې مسائل په اجتهاد ثابت دي. مجتهدینو لکه صحابه کرامو، له صحابه کرامو نه وروسته تابعینو تبع تابعینو د مذاهبو ائمو رضی الله عنهم جميعا وارضاهم دې ټولو اجتهادات کړي دي. هغه اجتهادات موږ دلته په شریعت کې یو حکم ده، هغه هم په شریعت کې اوس یو فرمان ګرځېدلی. نو تا خو ویل سي ان الحکم الا لله، فیصله به نه وي حکم به نه وي، دا امر تکلیفي تشریعي مگر دا به یو د الله وي. نو دلته خو دا اجتهاد د مجتهد هم پکې راغی، د صحابو اجتهادات دي. مثالونه دې ذکر کړو، د تابعینو دي، د تبع تابعینو دي. نو آ څنګه دلته هغه هم په شریعت کې راغی او تا ویل سي شریعت به صرف د الله وي؟ عزتمندو د دې وضاحت ته پام وکړئ، مجتهد دا شارع نه ده، مجتهد دا حکم نه جوړوي، مجتهد هغه په قرآن حدیث د الله تعالی په شریعت کې سوچ کوي کوم حکم چې دا د الله له حکم سره برابر وي هغه موږ تاسې ته ظاهر کړي، موږ تاسې ته ښکاره کړي. نور مجتهد له ځانه چېرته هم فیصله نسي کولی. مجتهد په قرآن او په حدیث کې سوچ وکړي، په قرآن او په حدیث کې یو حکم راغلی، مجتهد دی هغه موافق، مجتهد دی هغه مناسب، یو بل محل یو بل ځای پیدا کی. هغه دی الله حکم هغه دې تم شامل وي، هغه الله حکم په هغه کې موجود وي، خو ما ولتانه پټ وي، ما او تا ته نه معلومي، دی ښکاره کې وایي دا دلته هم دی الله حکم شته، موږ وایي بالکل شته، مناسبت را ته واضح سي، مناسبت را ته ښکاره سي. همدا وجه ده که چېرته د مجتهد اجتهاد غلط شو هغه بیا څوک نه ورسره مني، هغه که هر څوک. تاسې اوس د دې مثال ته ګورئ، الله تعالی فرمایي وایي په دریو ټیمونو کې به د تاسې واړه ماشومان او د تاسې وینځیانې غلامان دا به له تاسې نه اجازت اخلي، بې اجازته به یې تاسې کور ته نه درځي. هغه کوم درې ټیمونه دي؟ د سبا له لمانځه نه مخکې مخکې سې سبا لمونځ لا نه ایستوی، د ماسپښین د غرمې په ټیم کله چې دا خلک د غرمې خوب کوي، قیلوله د غرمې خوب کوي، په دغه ټیم د تا وریرونه وي، د تا واړه خادمان وي، نوکران وي، د شپږو د اوو کلو بلوغ ته لا نه یې رسېدلي، ځواني ته نه یې رسېدلي، دا به هم د تا کمرې ته بې اجازه ته نه درځي، او د ماسپوتن د لمانځونه وروسته هم دې بې اجازه ته نه سي درتلی. وایي دا ولې؟ وایي ځکه په دې درېو ټیمونو کې خلک ځان بې پردې کوي، څملي په بستره کې. اکثر خلک داسې سي په بستره کې څملي، کمیس جامې دا وباسي، په یو څادر کې ځان پټ کړي، یا د خوب لپاره نورې کپڑے واچوي،
فاغی کی مثال ټول عورت پټ نه ای یو چپټ یو چنه ای پټ نور خدای کمره کې دی لا او د بیبی ده ل بیبی نه خو ستر نشته ی خاوند د بیبی مونږ کې خو ستر نه ای کار نو که په دې وخت کې د تا وراره د تا کمرې ته درسي د اتو نور شپږو کالو یا د تا نوکر خادم غلام د تا کمرې ته درسي د سبا له لمانځه نه مخکې د غرمې پټې د ماسخوتن له لمانځه نه وروسته کیدای سي پتا یې نظر ولګي د تا په عورتې نظر ولګي نو په دغه دریو ټیمونو کې به دې له تاسې نه اجازت اخلي بې اجازت به یې تاسې کمرې ته نه درځي یا ایها الذین آمنوا الله تعالی وایي اے مؤمنانو ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم لتاسنا بيت طلب دي إجازتك كي أغد سوق سياغيت مالكان سوي تاسي خلا سنة والذين لم يبلغوا الحلم أو بل أغا ما شمان سي أغا فتاسي كلا بلوغ تني رسيد لي أبلوغ تسي ورسيد أغا خبتون إجازت قوان بهر وقت دي بل تاسنا إجازت أخلي دا وارو ما شمان وارو خادمان من قبل صلاة الفجر لسبال المانزن محكي وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة أو كل ستاس الأخبال الجميل ركوي دي غرمي بطيل ومن بعد صلاة العشاء أو دي مصطن للمانزن رفتا ثلاث عورات لكم دا دري دسي وقتنا دي سيبدي كي دي سري أغسطر پردا أغنوي پرا سطر پردا كامل پرا ني الله تعالی فرمای وای لدی دریو تیمونو نورستا د ماسپتن دل مانزنا مخکی د سبال مانزنا ورستا یا لګرمینه مخکی یا لګرمینه ورستا وای په دې نور وختو کې کواړو ما شمان او واړو په غلامان د تاسې کمرې ته بدون له اجازه نه درسي په دې کې ګناه نشته ولیس علیکم ولا علیهم جناح و تاسی او په دې ما شمان باندې څو ګناه څه ملامتي نشته بعدهن پس له دغو دریو وختونو ولې وایي ځکه نشته ده چې دوی خو له تاسې سره په کور کې وځلینی وځي ماشومان وریرونه وړکي وړکي نوکران هغه خو په کور کې وځلینی وځي توافونه علیکم بعضکم علی بعض تاسې یو بل سره تاویږي را تاویږي کان نو که هر وخت اجازت شرط سي دا به په تاسې باندې لوی حرج وي دا به په تاسې لوی مشقت وي نو د دغه مشقت په خاطر باندې نو که دوی تاسې ته بې اجازه ته درسي له دې دریو وختونو نه سوا د سبا له لمانځه وروسته د ماسخوتن له لمانځه مخکې او له غرمې نه مخکې وروسته په دغو دریو وختونو کې که دوی بې اجازه ته درسي په تاسې باق نشته نه په دې باندې څه باق شته ولې وایي ځکه تاسې یو په بل باندې سره ګرځئ را ګرځئ نو که هر وخت اجازت شرط سی په دې کې پتا سی باندې حرج راځي پتا سی باندې تکلیف راځي حاصل دا واړه ماشومان واړه خادمان هغه به د سهار له لمانځه نه مخکې د ماسخوتن له لمانځه نه وروسته د غرمې په ټیم دا به بې اجازت نه راځي اجازت به اخلي دا به تا کمرې ته درځي ځکه په دې وخت کې ته بې پردې یې هسې نه سي تا په عورتې نظر ولګېږي خو له دغو دریو وختونو نه وروسته یعنی د سبا له لمانځه نه وروسته د ماسخوتن له لمانځه نه مخکې له غرمې نه وړاندې وروسته بیا دا ماشومان وریرونه او دا خادمان بې اجازت هم تا ته درتلی سي ولې وایي ځکه درتلی سي چې تاسې یو په بل باندې طواف کوونکي یاست وځئ نوځئ نو که په دې باندې اجازت شرط سي دا به په دې باندې مشقت او تکلیف سي دا عزتمندو آیت شریف سي نبی صلی الله علیه وسلم د دغو آیت له دې معنا نه له دې مفهوم نه له دې نه یو استنباط کړی ده یو حکم را مستنبط کړی هغه داسې یعنې چېرته په یو خبره کې خلکو ته مشقت وي خلکو ته تکلیف وي هغه تقاضا د سهولت کوي هغه تقاضا د اسانتیا کوي نو نبی علیه الصلاة والسلام نه یو ورځ د پښو تپوس وسو چې د پښو جوټه د پښو پسکورده اوبه دې کېښولې پښو راغله اوبه یې وخوړلې وې څټلې پۍ دې کېښولې پښو راغله خولې یې پکې ډوبه کړه وې څښلې وې څټلې دغه اوبه مردارې شوې که نه شوې مردارې د قیاس او د عقل خدا تقاضا ده چې دا باید مردارې شي
ولی دی پشو غوخ مردار ده سی غوخ مردار ده دی خلی لعاب لامی مردار ده زکلانی لغوخ نراوزی نو سی لاری او لعاب مردار سول دا غوگو دا قویم مردار سی ولی هم سی خلو ده قویم پوگو که زبا ویی لعاب اولانی پوگو که گرد سی نو دی پشو غوخ مردار دی دی لاری لعاب مردار نو آغا قوی او اوگم باید مردار سی خو نبی علیه صلی اللہ علیه اسلام ویسی نه دا نمرداری انها لیست بی نجستن دا دی پشو مردار نجست نه دا ولی انها من التوافین علیکم والتوافات دا پشو دی اغا تواف کون کو الاتاس سر تاویدون کو را تاویدون کو ما شمانو پشان دا اولا تاثر دی تاویدون کو را تاویدون کو دی غلامانو دی ونزیانو نکرانو پشانده دی اووی پا حق تخو حرج تکلیف نولو ار وقت اجازه ضرور نول در ایو تیمونو نسیوا نو دی پشو کو پس گرده که بم حرج نئی پشو که یوشی تخلو وروی ابل مرداری علماو پا دیبان یو بل حکم قیاس کرده سیاغانا پا قرآن که ذکر دنه پا حدیث که مار په یو شیتا لشین خوراک وکړي په کور کې کوئی ولی مار په هغې کې خوله ډوبه کړه یا موږک په هغې کې خوله ډوبه کړه مږي مږه موږک دا به مردارېږي که به نه مردارېږي قیاس خو بیا همغه تقاضا کوي عقل خو همدغه وایي چې دا باید مردار سي د مار غوښه مرداره د موږک د مږي غوښه مرداره نو د خولې لعاب مردار ځکه لعاب اولانې له غوښې نه راوځي نو هغه اوبه اوبه یې باید مردار سي خو فقها ویلی دی وای لکه پشو سی موږ تاسې کورو کې ډېره تاویږي را تاویږي د هغې د خولې شی که مردار سي دا به لوی حرج سي لوی مشقت به سي نو سي د پشو جوټه پس خورده نبی علیه الصلات وسلام پاکه کړه او د پشو معنا مفهوم علت وصف اخو په دې مارو موږک کې سته نو د مارو د موږک جوټه هم باید مرداره نه سي ځکه هغه هم زموږ سره په کور کې ډېر تاویږي را تاویږي نو عزتمندو دا مجتهدین سی کوم اجتهاد کوي دا دی خپل حکم نه جوړوي دا دی له ځانه تشریع نه کوي بلکې داسې هغه قرآن په کوم محل کې حدیث په کوم محل کې د هغو علت موجود وي حکم موجود وي د هغو اظهار موږ تاسې ته کوي هغه محل موږ تاسې ته ظاهره کوي دا عزتمندو ځکه وایم چې دا نن سبا بعضې خلک وي اغه وای وای نو کدی موږ پارلیمنت فیصله کوي یو شی حلال او حرام بولی او تاسې فقها هم یو شی حلال او حرام بولی د تاسې امامان هم یو شی حلال او حرام بولی د دې به عزتمندو مزید فرق کوو مزید وضاحت به کوو د دې خو سوچ وکړي خو فکر وکړي د دې به انشاءالله نور مثالونه وایو قدرمنو یو دوه مسلو وضاحت کوم په لمانځه کې دا پوزه خلو داسې بندول دا مکروه ده په دې سره لمونځ مکروه کیږي او دا بعضې خلک وایي وایي نن سبا د دې ضرورت ده ځکه دا کرونا بیماری ده په دې سره موږ د هغې دفع کوو عزتمنو کرونا په دې ماسکونو په دې سره نه دفع کیږي کرونا دا یو وایروس ده لکه د زکام په شانې باندې دا به ټول خلک نیسي دا ذات ختمیږي متمیږي نه دا به ټول بې تېروي په چا به سخته وي په چا به اسانه وي الله دې په مسلمانانو اسانه کړي که لرې ودرېږي که نږدې ودرېږي که جمعې ته راځې که جمعې ته نه راځې که پوزه پټوې که پوزه نه پټوې په دې شیانو نه منې کېږي تاسې په دې کې ښه مطالعه وکړي سټډي وکړي دا په نت کې وګوري اغه له چاینا نه امریکې ته ورسېدل امریکې نه یورپ ته ورسېدل ایتالیا اسپانیا ټول خو زرګونو زرګونو کیلومتره یو خوا بل خوا ته لاړ دی ما ته په شپږ فوټه باندې منی کوي یو ورته ولاړې بل دلته ولاړې هغه په جازونو کې له یو جنه بل جي ته لاړ دی ما ته په ماسک منی کوي دا باندې خپل لال منځونه مه مکرو کوي دا یې بالکل هیڅ چاره نه ده بس دا دې الله ته دعاګانې کوي او نور سکم تدابیر وی لکه لاسونه مینځل بس دغه اودسونو نفلونو ته حضور ورکوي بس دا یې لوی علاج ده پنځه وخته اودسونه لمنځونه کوي بلکې نفلونو ته پسې اودسونه کوي تهجد ته پسې کوي په اودسونو کې ټول هغه ځایونه وینځل کیږي مسح کیږي
چې په هغې کې ګمان کېږي چې دا وایروس به له دې جي نه دردنه نه کېږي او داسې کې هماغه ځای نه پاکېږي. الحمدلله موږ تاسې ته الله تعالی نبی علیه الصلاة والسلام د دې علاج ښودلی ده. الله دې په کومو کسان سي په هغو کې باندې دې الله تعالی آسانه کړي. عزتمندو، بل نن سبا ګرمي ده، دا بعضې خلک داسې دا لستوني رابډوږي، بیا لمونځ کوي د ګرمۍ له وجې نه، نو دا که له لمانځه نه بهر داسې لاسونه رابډوږي دا ثبات نه لري. خو په لمانځه کې دننه داسې لاسونه دا بډې دا لستوني مه راټولوئ، چې کله لمانځه ته ودرېږي بیا دا لستوني داسې راخوشې کوي، اخلاص یې کوي. په حدیث شریف کې راغلی ده، وایي نبی علیه الصلاة والسلام منع کړي وه له دې نه چې سړی لمونځ وکړي مشمیران. مشمر همدې ته وایي چې دا لستوني داسې راټول کړي. نو په لمانځه کې دا کار مه کوئ، په دې سره مې عزتمندو لمونځ مه کرو کېږي، په لمانځه کې کراهیت فرق راځي. سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین. یا الله، دې بیان کې که څه زیادت و نقصان شوی ته موږ ته معافي وکړه، نور د عمل کولو توفیق دې را نصیب کړي، په حاضر مجلس باندې فضل و رحم وکړه. عزتمندو، ایم ګو تاسې یو ملګری ده، اکثر د جمعې لمانځونو کې حاضر وي، مغافر شاه، د هغه مور مخکې وفات شوي، بیا یې جنازه و نور دعا یې هلته په کلي کې کړې. نو موږ تاسې به په شریکه دعا وکړو، الله تعالی دې مغفرت نصیب کړي، الله تعالی دې قبر ورته ښایسته کړي، الله تعالی دې له موږ سره حسنات قبول کړي، سیئات دې الله تعالی په حسناتو بدل کړي، ورسو ته دې الله تعالی په دنیا او آخرت کې عوضونه بدلې ورکړي، عاقبت ته الله تعالی موږ تاسې خپل حفظ و امان کې وساتي. نور په دا نږدې وختو کې موږ تاسې بعضې کلیواله وفات شوي، الله تعالی دې په ټولو رحمت وکړي، الله دې ټولو قبر ښایسته کړي، خپلوانو دوستانو ته دې الله تعالی اجر ثواب ورکړي. نور په دې کرونا بیماری باندې، په دې طاعون، په دې وبا باندې چې چیرته مسلمانان مړه شوي دي، الله تعالی دې دا مرګونه د شهادت وګرځوي. او کوم کسان که بیماران، الله تعالی دې ورته صحت عافیت نصیب کړي، او دا نور مسلمانان دې الله تعالی په خپل حفظ و امان کې وساتي. حاضر مجلس باندې دې الله تعالی فضل و رحم وکړي. الله تعالی دې موږ تاسې بچیان، لورګانې، ټول نیکان صالحان کړي. الله موږ په دنیا او آخرت کې عزت و پرده خوندي وساتي. وصلى الله تعالى على خير